لومړی د لرې پښتونخوا قدرمنو مېلمنو ته ښه راغلاست وایم. دویم تراب صاحب د تېر بغاوت مبارکي وایم او یو غوښتنه لرم د هر شي صفتونه وشول یو وار په هغه نبي باندې درود ووایې چې د هغه له برکته موږ انسانان یو او خور مور پېژنو غیرت لرو. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد. زه به د دې عنوان مطابق یو څو مات شعرونه ووایم د ټولو مشرانو په اجازه. وایي مومن باید چې وي په شان د غره بدل دې نه شي. عباسین صاحب مومن باید چې وي په شان د غره بدل دې نه شي، که مرګ وي او که درد وي که هر څه بدل دې نه شي. او چې کوم افغان خوړلی د افغان مور شوده وي همداسې پاک دې وي لکه شوده بدل دې نه شي. چې کوم افغان خوړلی د افغان مور شوده وي همداسې پاک دې وي لکه شوده بدل دې نه شي. او ما نیمګړي شعرونه دي. وایي خدایه ستا لار کې مې بدن په څو ټوټو وویشه، خدایه ستا لار کې مې بدن په څو ټوټو وویشه، دا زړه مې ټول د شهیدانو په بچو وویشه. چې غیرت عام شي، وفا عام شي او مینه عام شي، پښتانه مه ویشه نړۍ په پښتنو وویشه. خدایه ستا لار کې مې بدن په څو ټوټو وویشه، دا زړه مې ټول د شهیدانو په بچو وویشه. چې غیرت عام شي، وفا عام شي او مینه عام شي، پښتانه مه ویشه نړۍ په پښتنو وویشه. او له مرګه پس به مې تمام جیبونه ولټوې، عطر دستا شول نور شیان په لیونو وویشه. او حلال غوښې ټپوسانو ته خوند نه ورکوي، حلال غوښې ټپوسانو ته خوند نه ورکوي، د ازادۍ ژوند غلامانو ته خوند نه ورکوي. حلال غوښې ټپوسانو ته خوند نه ورکوي، د ازادۍ ژوند غلامانو ته خوند نه ورکوي. او دښمن ته لوښي وینځل، سپي وینځل او سر ټیټول، دښمن ته لوښي وینځل، سپي وینځل او سر ټیټول، دا کار اصیلو افغانانو ته خوند نه ورکوي. حلال غوښې ټپوسانو ته خوند نه ورکوي، مننه، حلال غوښې ټپوسانو ته خوند نه ورکوي، د ازادۍ ژوند غلامانو ته خوند نه ورکوي. دښمن ته لوښي وینځل، سپي وینځل او سر ټیټول، دا کار اصیلو افغانانو ته خوند نه ورکوي. د جمهوریت د قاتلانو سره مه خندېږئ، دا عادتونه یتیمانو ته خوند نه ورکوي. آباد هیواد او سپین بیرغ خپلواک سپېڅلی نظام بالکل مفسدو انسانانو ته خوند نه ورکوي. آباد هیواد او سپین بیرغ خپلواک سپېڅلی نظام بالکل مفسدو انسانانو ته خوند نه ورکوي. زما غزل زما خبرې د اذان په څیر دي، اذان هیڅ وخت منافقانو ته خوند نه ورکوي. زما غزل زما خبرې د اذان په څیر دي او اذان هیڅ وخت منافقانو ته خوند نه ورکوي. ژوند چې برابر په شریعت نه لري، ژوند چې برابر په شریعت نه لري، پوه شه چې ایمان او غیرت نه لري. مونږ ته چې د شک په سترګه ګوري نو مونږ ته هم ذره اهمیت نه لري. ژوند چې برابر په شریعت نه لري، پوه شه چې ایمان او غیرت نه لري. مونږ ته چې د شک په سترګه ګوري نو مونږ ته هم ذره اهمیت نه لري. دین سره، هیواد او انسانیت سره، دین تراب صاحب دین سره، هیواد او انسانیت سره خر به وي چې څوک محبت نه لري. دین سره، هیواد او انسانیت سره خر به وي چې څوک محبت نه لري. او مړ د ډېرو خلکو په نظر کې وي څوک چې کاغذي کرامت نه لري. مړ د ډېرو خلکو په نظر کې وي او څوک چې کاغذي کرامت خو پېژنئ او رب ته تسلیم شي په پوره معنا، هغه کام زوال او ذلت نه لري. زور او زر ته بالکل تسلیمیږي نه، بالکل مفتون دغه عادت نه لري.
زور او زر ته بالکل تسلیمیږي نه او بالکل مفتون دغه عادت نه لري او دغه یو غزل دی دا دې وکړي چې وخت مو وانخلمه بعضې ملګرو غوښته و وایي چې په کوم ښار کې د شودو په نوم اوبه خرڅېږي چې په کوم ښار کې د شودو په نوم اوبه خرڅېږي هلته مخونو ته ترجیح وي زړونه نه خرڅېږي چې په کوم ښار کې د شودو په نوم اوبه خرڅېږي هلته مخونو ته ترجیح وي زړونه نه خرڅېږي او چېرته چې راج د پیسه دار وي پیسه هنر وي هلته ماده د انسانیت مړه وي هر څه خرڅېږي چېرته چې راج د پیسه دار وي پیسه هنر وي هلته ماده د انسانیت مړه وي هر څه خرڅېږي او چې جهالت عام شي نو زور غږېږي زر غږېږي باور برباد شي خلک ژبې خوله خرڅېږي او د سیاست په نوم روان دی څه بدرنګ تجارت په تور سپین خرڅېږي تور په شنه او سره خرڅېږي او دا د کمزور واکېدو وړو فکرونو کار دی په لویو خلکو باندې وګورئ واړه خرڅېږي او د زورورو د شرابو بازار تل ګرم وي خو د کمزورو شات په 1 روپۍ هم نه خرڅېږي د زورورو د شرابو بازار تل ګرم وي خو د کمزورو شات په 1 روپۍ هم نه خرڅېږي او قبر ته ورشئ او ورته چغې کړئ خوشحال خبر کړئ چې د مغولو په بازار کې پښتانه خرڅېږي